الرحمن الرحیم. انجینیر فضل یزدان تاسو ته د زما سکول نه سلام وی. زه امید ساتم الله تعالی په فضل و کرم سره به تاسو ښه او خوشحاله یې. نن به زه په زما سکول کې ستاسو سره د پینډینګ سټوډنټس په باره کې خبرې کوم. هغه سټوډنټس کوم چې تاسو ټمپررلی وډرا کړي او تاسو دا غواړئ چې هغه واپس ریسټور کړئ. نو په زما سکول سافټویر کې به تاسو هغه څنګه کوئ، راځئ چې زه په تاسو باندې د هغې پریکټس وکړم. د ټولو نه اول به تاسو هغه سټوډنټ سرچ کړئ کوم چې تاسو ټمپررلی وډرا کړی وي. زه دا ګورم چې زما سره په کلاس 3 کې یو سټوډنټ دی چې هغه په پینډینګ سټیټ کې دی، مینس چې ټمپررلی هغه وډرا شوی دی او څه ټایم پس زه دا غواړم چې زه د دوباره کنفرم سټیټ ته راولم، مینس ریسټور یې کړم او د چې کم زما سره کرنټ سټوډنټس دي د هغې په شانتې ډیل کېږي په دې سافټویر کې. زه به دا سټوډنټ راواړم، بیا به دلته کې ایډیټ بټن باندې کلیک کړم، کنټینیو به کلیک کړم او جسټ د ایډمیشن سټیټس به د پینډینګ نه کنفرم ته کړم او بیا به سیو بټن باندې کلیک کړم. نو دې نه پس به دا سټوډنټس زما سره د باقي سټوډنټانو په شانتې ډیل کېږي، مینس چې دی د سټرک اف نه اوس ریسټور شو. ما ته به څنګه پته لګي چې دا سټوډنټ اوس ریسټور شو؟ زه به راشم سر سټوډنټ ته، کلاس 3 ایډمیشن سټیټس کنفرم، د سټوډنټ ډیټا یې ما ته راواغسته. زه امید ساتم دې ویډیو ټیوټوریل نه پس په تاسو په زما سکول سافټویر کې یو سټوډنټ د پینډینګ سټیټ نه کنفرم سټیټ ته، مینس چې د ټمپرري وډرا نه به تاسو ریسټور کولی ښه په اسانه باندې شئ. که بیا هم تاسو ته څه قسمه ایشو یا کنفیوژن وي، تاسو زما په موبایل نمبر 0333941431 یا پی ټي سی ایل نمبر 09467242995 باندې هم اني ټایم رابطه کولی شئ. الله حافظ.